سرک کلوار کوي ډیپټی کمشنر دی یو لیټر خو خې چې دی حکومت وخت سیټری مدنیات تلګل چې په دې باندې کشن وخت یو لیټر خو دې راخاره کی اصل ارشل تکي داغي ته چې ګرانو کتون کو غي وسزي چې دلته کې کروڑونه روپۍ شپا کمی دلی ته افسرانو لرازی او قطنه بره پوري هغه کټانی دی او ک 36 محکمې دی او 36 محکمو باندې تقسیمې غنو الته دی بیا ځنو خار د خلقو تویم چې زه دی د فلټریشن صفاو من غواړم زه دی د وابډي په تار کې بجلی نه غواړم زه دی د سوی ګیس په پیپ کې ګیس نه غواړم او زه دی د سړک او پل نه غواړم او زه دی بنیادی سہولیات او زه بیا السلام علیکم ګرانو کتونکو زم تفهیم هم زه يم فرحت شاه ګرانو کتونکو نوخار پر سلپ کې موجود وو ډیر زیات خبرونه دي د نوخار خو هغه کې مونږه انتخاب کو او پاغي خبره کو نو هغه د نوخار د ټولو نه اهم شی چې هغه دې ټیم کې داغي غلا شروع ده او بزور طاقت او بزور شمشیر شروع ده او د ټولې ادارو پر ځامندۍ شروع ده او د 25 لکو خلکو نه هغه کلیام غلا رضا او شپروانه ده زما مطلب دی د سونی مونږ دې په دې سونه باندې مسلسل لګیا یو دا به تر هغه پورې خبره کوو دا چې تر کومې پورې لیګل شوی نه دا کار او دا داسې دنده ده چې دی د ملک بنیادونه هغه یې دی مقصد دا کل مونږ بیا تر یو په نظام پور ته نو تیر ورځو کې تاسو به کتلي چې جی کاروایو شو او دومره خلق راغل دومره پرچی وشوی خود ساخته پرچی هغه ټایم مونږ ویلو نه منل خو بیا هم دغه هغه خبر ورکو چې یاره دا کېدې شي وي او دا حکومتي خبر دی مونږ یې منو خو چې لاړو نو هلته کې د مخکې نه اکسیویټرې زیاتې شوي جی او اوس شرم باندې شرم دادې او د دې ټول نو خار له ټول سیاسي قیادت له تپوس پکار دی چې په کوم نوخار کې زما اسپتال کې رڼا نشته علاج نشته بجلی نشته سرین نشته ډیټول نشته سپیرټ نشته سکول روان دی تبا دی صفا اوبه نشته د فصلونو دوایانې جیلي دي فصلونه مو اوچ شو بنجرې شوې ځمکې دا تاسو ته نن مونږه خولی دي زاخیلو کې پس سونو ټویلونه هغه اوچ شوي دي او تبا او برباد شوي دي انفراسټرکچر روډ مو کنډرات دی د مرک پیان تینا جوړ دی پولونو نمو پولیسرات پولونو جوړ شوی دی نو پا اغا نو خار که جی سونا روزی او زمونگا پا دی زلا که دی ٹیم که چینیان هم مونگا باور تا غیر ملکیان ہوئی غیر ملکیان هم غط غط ایک سویٹر اغا را وسته او قدم که خو نو ډیر افسوسناک خبر دی مونگا بیا دی محکمه مادنیات تا انتی کرپشن تا چستاسو اغا پرچی سشوی ڈپٹی کمشنر سے احکامات هغه څه شو فرحت شاه صاحب دا څه مسله ده چې دومره پرچی وشي بیا کار شروع دی مننه جی پرچی به کېږي کار به بیا هم شروع وي ناقص پرچی دي ناقص ایکچول ایکٹ نه لاگو کېږي پې نه بالکل نه لاگو چې کله دا نه کېږي نو بیا به داسې کېږي اسسټنٹ کمشنر جهانگیرا بل ورځ چې کوم خلک پاین کړي دي جرمانه کړي دي نو جرمانه کړي دي 30,000 او اغیستی د خلکو نه لک روپۍ نو چې د انتظامی پکې بلې نو کار یې څه ده چې بندوي چې د جهانگیری دا رسید ته اوس دې کې وګورئ چې ورکړی دونه دی او بیا دغه ویډیو هم پکې وګورئ چې اغیستی د خلکو نه سونه دي هغې خپل دا بیان ورکوي بیا دغه سند باندې چې کوم د اوس نه تقریبا 2 میاشتې خو به کېږي صدر صاحب چې دا کیسه شروع د لکونه روپو کروڑونو اربونو روپو چې کوم دا اربونو روپو له باجی یا کروڑونو نه ده د کروڑونو نه لکونو نه ده اربونو روپو غلا شروع ده او په نظام پور کې او د حکومتي رټ د نوخار مکمل چیلنج کړي او داسې چیلنج کړي خلک چیلنج نه دي نوخار نه دي پاکستان دی د پاکستان چیلنج نه دي او ریاستي رټ چیلنج دی چیلنج زه خو هم چیلنج نه بس داغي دی غوړنه غا سیستم داغي کړي ځان ته کړي علاقه قبضه شوی ده سما په زه د خبره کوم چې نوخار ته بزوې مزمونګه دا چې څومره دریای کابل دا غاړه ده او د نظام پور سه غرونه دي نو هغه غیر ملکیانو او د هغه ځای غونډګردانو هغه یې قبضه کړي دي او هلته ریټ میټ نشته بس هلته نه پولیس لی شي مونږ به دا تاسو ته ویډیوګانې ښیو پرون چې کومه واقعه شوې ده جی پرون چې کومه کیسه وه جی جی په پوره ضلع کې په نوخار په پولیس لاین کې پولیس نه وو یو شپه په تاڼه کې نه وو په چوکۍ کې نه وو ټول پر روډونو ودار وو
دا صدا پار دی مهم چلو دی وی مهم چلو چرا شیشه توری دی سیکیورٹی تری ٹھلر جاری شوی دی نو دا پولیس والا ال تک خپل رٹ قائمول نشی وجہ صدا انتظامیہ بکی پرون پدغه کې ناستو اے ڈی سی ناستو ڈپٹی کمشنر اڈیشنل ڈپٹی کمشنر ناسو اسسٹنٹ کمشنر پرون پدغه انتظامیہ پدغه مختلف زینو کې ناستو او چریټ کم دی کې پنوخار کې چیلنج دی استاد خبره د غریبانو نوړی شو کې هغه غلا چې کوم کېږي هغه بس زده نظام پور خلق توې مجی نظام پور خلق دی حواله سره غیدم نوټس والی دی کې د غریب سړی هیڅ سفیده نشته او دا ډیر لوی اساسه ز زاخیل ته چې تلو منو هغه قصه بیا ووري چې زاخیل خلق اگر پاسیدل دی ویښوي دی او د خپل ټویل د خپل لاري د خپل سیمټ فکرو متعلقه چې څومره دا غي اساسی دی دا غي تاسو شروع کړی تاسو ته ما وختیا ویډیو هم درلیکل بالکل هغه تاسو موږ ته ځو دغه تاسو را ویښي او دا دومره غټه اساسه د نوخار قیادت تویم کده نوخار ټول سیاسي جماعتونه د حواله سره یک زبان کیږي نه نمونګه باوی دا ټول مافیا سره ملو دي او دا سیاسي جماعتونه د عوامو سره کې لوړ کوي ډیپټی کمشنر دی یو لیټر خو چې دی حکومت وخت سیټری مدنیات طریقه چې په دې باندې اکشن وخت یو لیټر خو دی راخاره کی یو شرط خو ما ونه دي چې یو لیټر دوی کړی یادن کې دا چې کوم دلته نمائنده ناشته د حکومتي نمائنده د یو لیټر نه دی لته برا ا بس نه ارشل تکي دا غي ته چې کوم ګرانو کتون کو غي وسي چې دلته کې کروڑونه روپۍ شپا کمی دلی تا افسران و لرازی او قطع برا پوری اغا که تانی دی او که 36 محکمی دی اغا 36 محکمو باندی تقسیمی گی نو ال تا دی بیاز نو خار دی خلق و تویم چی زدی جی دا فلتریشن صفا و من غوارم زدی دا وابده پتار که بیجلی نغوارم زدی دا سوی گیس پا پیپ که گیس نغوارم او زدی دا سرق او پول نغوارم او زدی بنیادی سوریا سکول او زبا بیا جی دا خواه مخواه ما چه دا دی نوخار سر لوبی دی فراد دی توقی دی او دا سیاست دانان دا چه سمر داوی که اینو دا لوبی او توقی دی او دا انتظامیم چه سر تروس پوری که اینو آغا خمونگا تا اخکارا کیگی چه دا مکمل فراد دی مکمل دا بوگس کارا ویانی دی نو دا غی سر یوسو خبرو سر تاسو نی اجازت غواړو الله پامان.